أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, زه یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ حاضر یم تاسو سره د لیکچر نمبر 7 کوم چې د ماډیول نمبر 2 دریم لیکچر دی. په دې لیکچر کې چې کوم مونږه د دې نه مخکې لیکچر ډیفاین کړو نو هغې کې مونږ دا ویلو چې what is risk assessment. risk assessment څه ته وایي هغه به مونږ څنګه کیریټ آوټ کوو نو دا په باره کې مونږه لاست لیکچر دا ریکارډ کړو او په هغې باندې مونږ تفصیلي خبره کړې وه او بیا هم دا ویلو چې risk assessment څه ته وایي او how are risk assessment carried out. risk assessment څنګه کیږي نو د هغې لپاره مونږ مختلف پروسیجر بیان کړي وو. پای کې کم پیرامیټرز وو، لوکیشن، پیپل، اکوپمنټس، اکټیویټیز، دا ټول مونږه په تفصیل سره دا ویلو. اوس د کم چې سلاید نمبر 39 دی د دې نه به مونږ شروع کوو او هغه دی آیډنټیفای د risk به مونږ څنګه آیډنټیفای کوو د هغې آیډنټیفیکیشن ځکه چې څونه پورې د risk آیډنټیفیکیشن نه شي وي د هغې پورې د risk assessment امپاسبل دی او څونه پورې چې risk assessment نه شي وي د هغې پورې سیفټي انشور کېدل هغه امپاسبل دی. مین چې دا یو بل سره چین دي، یو بل سره کنیکټډ دي. که مونږ یو نه اسټبلیش کړي نو دویم کار چې دی هغه نشي اسټبلیش کېدی، چې دویم کار نه اسټبلیش شوی نو دریم کار چې دی هغه کریکټ کېدی نشي، هغه هغه شانتي پرفارم کېدی نشي. دې وجې دپاره risk identify چې دی د هغې آیډنټیفیکیشن ډېر زیات مست او ډېر زیات ضروري اکټیویټي ده. سلاید نمبر 40 کې دا اوس زموږ سره مختلف پیرامیټرز راځي او په هغې کې مونږ ته ډیفاین کوي چې risk به مونږ څنګه آیډنټیفای کوو. بیا د risk آیډنټیفیکیشن دپاره مونږه دا خبره ډیفاین کوو چې هیزرډز څه ته ویلې کېږي. هیزرډز چې دي نو د risk آیډنټیفیکیشن او د risk اسسټنس دپاره څه سټیجز دي. هغه سټیجز چې دي هغه آیډنټیفای د هیزرډ، اولنۍ خبره دا چې هیزرډ آیډنټیفای شي. بیا اسټیمیټ د risk، دا risk د هغې مونږ اسټیمیشن وکړو، د هغې مونږ میجرمنټس وکړو چې دا risk څونه دی، په څونه کوانټیټي کې دی، د دې انټنسټي څونه ده، د هغې کانسیکوینس به څنګه وي، دې دپاره به د هغې مونږ به کیریډ آوټ کوو څنګه، د هغې به مونږ میجرمنټ څنګه کوو، ایوالویټ د risk. بل د هغې کټیګریز مونږ ډیفاین کوو چې دا risk کم کټیګري کې واچوو. دا های کټیګري risk دی، دا لو کټیګري risk دی، دا میډیم کټیګري risk دی، دا کم ټایپ risk دی. بیا ریکارډ د سیګنیفیکنټ فایندینګز، بل چې کم په دې risk دوران کې risk اسسمنټ دوران کې مونږه کم آیډنټیفیکیشن وکړله، کم پیرامیټرز مونږه داسې فایند آوټ کړله چې هغه پیرامیټرز په وجه باندې دا risk اکر کیږي نو چې مونږه هغه باقاعده هغه په ریکارډ کې راولو، هغه مونږه د هغې ریکارډ کیپینګ وکړو. ځکه چې څونه پورې د دې ریکارډ کیپینګ نه وي شوي نو د هغې پورې بیا د دې میجرمنټ چې دي هغه امپاسبل دي او بیا مونږ باقاعده د هغې ریویو واخلو چې یاره دا مونږه چې کوم risk اسسمنټ کیریډ آوټ کړو نو دا چې مخکې د دې نه کم خطرات راغلي وو هغه خطرات پکې اوس مینیمایز شوله که نه، هغه ښه سیوا شوله او که مینیمایز شوي نو په څه رولز او په کم پیرامیټرز باندې او په کم پروسیجر باندې هغه مینیمایز شوله. که هغه انکریز شوي نو چې دا ولې انکریز شوله چې مونږ خو risk اسسمنټ وکړو د هغې باوجود بیا هم هغه سیفټي چې د هغه انشور نه شول، هغه کار چې د هغه شانتي پرفارم نه شولو. نو ځکه دا ضروري ده چې کله مونږ risk آیډنټیفای کوو د هغې اسسمنټ کوو نو چې مونږ د دې پیرامیټرز پکې باقاعده خیال وساتو. بیا دا اسټیمیټ د risk، نو د اسټیمیټ د risk باندې ما باقاعده خبره وکړله چې you need to consider 3 things. who is at risk، چې کله مونږه د risk estimation کوو نو 3 خبرې په دې کې مد نظر ساتو. who is at risk، څوک په risk باندې دی، دا risk ته د خطرې ته څوک مخامخ دی. how likely is it that something could go wrong، څه شیز مونږه د هغې داسې د هغې میجرمنټس وکړو چې د هغې په وجه باندې دا کار ران کېږي، هغه خطرناک کېږي، هغه غلطېږي، هغه کار خرابېږي. how serious would the outcome be، بیا به د دې کانسیکوینس صحیح، د دې آوټپوټ به صحیح، د دې آوټکم به صحیح که چېرې مونږه دا risk estimation ونه کړو
نو موږ به د دې خطرات سره مخامخ کیدی شو او که موږ ریسک اسټیمیشن وکړو نو څه به وشي موږ به د دې خطرات نه بچ شو. بیا سلاید نمبر 44 باندې دا لایکلیهود ډیفاین کوي. لایکلیهود د یو کار امکان ته ویل کیږي او کانسیکوینس د یو کار چې کله ممکن شي او د هغې خطرات راځي نو هغې ته بیا دغې خطرې ته دغې نتیجې ته دغه ته کانسیکوینس ویل کیږي. دوه ټرم به زموږ سره ډېر زیات په ترو اوټ سیفټي کې استعمالیږي. یو ته وایي لایکلیهود او بل دی کانسیکوینس. فار ایگزامپل دا یو فګر شو کیږي. دا فګر دا شو کوي چې لایکلیهود دی دا امپلای ده دا بره تلل غواړي نو د دې په زړه کې دې په ذهن کې څه داسې خطر راتلی شي دې په ذهن کې دا خطر راتلی شي چې که زه بره د پړوو ته خیجم نو په دې کې دا لایکلیهود شته دې خبرې امکان شته دی چې زه په دې پړوو نه په میډل کې راغورځېدی شم سلیپ کیدی شم. دې ته سلیپ اینډ فال ویل کیږي. فال اینډ سلیپ هم ورته ویل کیږي چې فال کیدی هم شي او سلیپ کیدی هم شي. دیٹ از نون ایز لایکلیهود. اوس دا دلته لایکلیهود چې دی د راغورځېدو خطره هغه کمه ده. بیا په دې کې 49 نمبر دلته میډیم ده. لایکلیهود دلته میډیم دی. میډیم ځکه دی که تاسو وګورئ نو په دې کې چې کوم دا دغه چې دی پړوی نو دا کږي دي د دې سیړی ده د دې لیډر ده او څه پکې مات دي نو د دې مات او د دې کوږ دغه سیړی په وجه باندې دې کې لایکلیهود د راغورځېدو د فال اینډ سلیپ لایکلیهود پکې سیوا دی. بیا دلته که وګورئ په دې دریم نمبر چې کوم بالکل ریډ شوی دی نو دا موږ ته دا شو کوي چې دلته لایکلیهود ډېر زیات سیوا دی. نو چې لایکلیهود کله سیوا کیږي دا خبره تاسو ځان سره پوینټ آوټ کړئ دا ځان سره نوټ آوټ کړئ چې کله لایکلیهود سیوا کیږي د هغې سره به کانسیکوینس هم هغه شانتي خطرناک کیږي. دې وجه باندې دلته لایکلیهود چې دی نو دا سیوا شو نو دلته به کانسیکوینس هم خطرناکي. د دې لایکلیهود ځکه سیوا دی که تاسو وګورئ د دې څه پارټ کې مات دي څه پکې میسینګ دي هغه بره سر چې کوم دی نو هغه بالکل کمچت چې دی د هغې سره هغه اټیچ نه دی نو دې کې فال اینډ سلیپ هغه لایکلیهود سیوا دی. چې کله لایکلیهود سیوا شي نو کانسیکوینس به ډېر زیات خطرناک وي چې د دې نه څوک راغورځېږي د هغه لاس په ماتېدی شي هغې ته فیټل اکر کیدی شي نو دا مسلې په دې کې ډېر زیات سیوا دي. بیا دا خبره ده چې کله انکریزینګ لایکلیهود مونږ په سلاید نمبر 53 باندې دا خبره کوو. دا خبره اگر چې ما یو 15 پیرې په دې پریویس سلایډز کې دا خبره ډیفاین کړله لږ ساعت مخکې چې کله لایکلیهود سیوا کیږي د راغورځېدو چانسز سیوا کیږي نو د هغې سره به کانسیکوینس هم هغه شانتي سیوا کیږي. لکه په سلاید نمبر 55 باندې دلته موجود یم دلته کانسیکوینس چې دی هغه خطره چې ده هغه انجام چې دی هغه دلته په دې سټیج باندې کانسیکوینس کم دی. اوس چې کله دې منځ ته ورسي نو دلته کانسیکوینس د دې لاندې په نسبت باندې لږ سیوا دی. لکه فار ایگزامپل د دې پارټ کې نه سړی راوغورځېږي نو دونه لاس په به مطلب انسیډنټ په اکر شي اکسیډنټ په نه اکر کیږي. اوس که د میډیم نه راوغورځېږي نو دلته هم خطره ډېره زیاته ده چې لاس په ماتېدی شي سر لګېدی شي بل څه انجري راتلی شي. خو دلته که اوس مونږ وګورو نو دلته کانسیکوینس انتهایي خطرناک دی ځکه چې دا بالکل داسې سټیج دی چې دلته هایټ سیوا شو. چې کله هایټ سیوا شو نو باندې ګریویټیشنل فورس سیوا شو. چې ګریویټیشنل فورس چې کله سیوا شو چې دی کله ځمکې ته راځي دی به خامخا د ګریټ انجري سره به دی مخامخ کیږي. نو دا خبره مونږ وکړله تاسو ته یو پیره بیا دا خبره زه ریپیټ کوم چې لایکلیهود کله سیوا کیږي د هغې سره به کانسیکوینس هغه شانتي خطرناک کیږي او هغه به سیوا کیږي. اوس واټ از ریسک؟ Risk is the multiplication of likelihood and consequence. Consequence او likelihood چې کله کمباین شي د دې کمبینیشن ته risk ویل کیږي. اوس دا بلډینګ دی دا بلډینګ مونږ
په 3x3 میټرکس کې دا مونږه ډیوایډ کوو. دا 3 پیرامیټر چې کوم دی دا د لایکلیهود دپاره شو او 3 چې دی دا د کانسیکوینس دپاره شو. دلته راځو اوس دغې نه یو میټرکس جوړ شو. دا میټرکس په اوس مونږ په تفصیل سره په دې روان سلایډس کې په تفصیل سره وایو. نو زما سره اوسئ او د دې لیکچر نه تاسو انشاءالله چې زده کړه هم کړي. امید لرم اوس ورته اجازه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.